کوم چې نره نره باران وریږي شال لمدیږي د جانان دیدن زینا و د چغر زو د خلکو زار شم په خوږ نظر چې راکاته ماته کوینا چې زما د سوي زړه ارمانه په ما د خپله ځانه ګرانه او زما وجود یې زما ځانه دومره څوک نه راځي جانانه چې راله راوړي ستا له لوري سلام ټولو نه مخکې بیا بخښنه غواړم چې لکه مطلب مې په چا تنقید کول نه دي پوه شوې شعر دی چې زه د قانون خلاف ورزي نه کوم زه د قانون خلاف ورزي نه کوم په چا تنقید ګورې بیخي نه کوم ډېر ښه خو دا سړی را باندې ښه نه لګي ځکه د دې سړي یاري نه کوم خو دا سړی را باندې ښه نه لګي ځکه د دې سړي یاري نه کوم د زنده‌باد او مرداباد خلاف یم دغه جنډې ته سلامي نه کوم د زنده‌باد او مرداباد خلاف یم دغه جنډې ته سلامي نه کوم او په مسلمان ظلم کولی نشم په مسلمان ظلم کولی نشم د بې ضمیرو غلامي نه کوم او ملا صاحبه چې خفه نشي ملا صاحبه چې خفه نشي خو ګوره اعتبار دې په پټکي نه کوم او په لیلا باندې یقین لرم په لیلا باندې یقین لرم چاته جناب او چاته جی نه کوم لیلا باندې یقین لرم چاته جناب او چاته جی نه کوم او یو شعر دی پکې چې باچا نه بخښنه غواړم پرون مې بیا دی پکې زړه بایللی پرون مې بیا دی پکې زړه بایللی نوره د مینې جواب نه هسې دې بازو ته مې فکر شي نو جمیل صاحب هسې دې بازو ته مې فکر شي نو ګنې امره شاعري نه کوم او که اجازت وي بل ووایم خو د مشرانو لکه ډېره زیاته بخښنه غواړم په دې وخت کې زه په سکرین باندې یم او منم چې ټکي به مې لږ غونته کې پکې خو بهرحال ډېره زیاته بخښنه غواړم د ټولو کتونکو نه او خاص کر کم کسان چې موږ سره تاسو موجود دي ډېرې بخښنې سره وایم چې نه هغه مشر او نه هغه خان پاتې شو نه هغه مشر او نه هغه خان پاتې شو تر خپل مطلبه هر انسان پاتې شو او مسلماني په چا کې پاتې نه شوه تش په نامه مسلمانان پاتې شو او د انسانیت د لارې نه دی خبر د انسانیت د لارې نه دی خبر لکه د بوت غوندې انسان پاتې شو او قامونه وختل سپوږمۍ ته لاړل قامونه وختل سپوږمۍ ته لاړل پښتانه جنګ ته په میدان پاتې او جمیل صاحب د دنیا نور خلق قیمت نه لري د دنیا نور خلق قیمت نه لري بس یو پښتون دی چې ارزان پاتې شو او چې پښتانه به کله یو شي که نه جمیل صاحب چې پښتانه به کله یو شي که نه په زړه مې دغه یو ارمان پاتې شو او د محبت په تقاضو مې قسم د محبت په تقاضو مې قسم امیر نستا او نو د ځان پاتې خفه نه شي او په مزدورۍ کې خفه نه شي مسافرۍ کې خفه نه شي دا ټول بل به در تسکین کړي مطلب مې راغی چې طبیعي ده چې خدای دې آباد په پاکستان کا او خدای دې سعودیا نه روان کا خاص کر سعودي والو پکې خدای دې آباد په پاکستان کا خدای دې سعودي نه را روان کا په نور پسې دغه شیطان کا نور کرنا نه غواړم نادي حد دی که نه دوبۍ ورته به دا ووایم چې ژوندون د ټول په دوبۍ تېر شو خپل کلی کور در ځنې هېر شو او غم دې زما په زړګي ډېر شو نور دې وړی نه کړم درانه غمونه په اخره کې به ورته لږ غونې دغه هم وکړم ځکه چې دوی اکثر دا پیسې منځي ګټي او دې طرف ته پاملرنه نو ته په دوبۍ خوشحاله اوسې ګټي روپۍ خوشحاله اوسې او کله مزدورۍ خوشحاله اوسې ځکه د ځینې شپې په دې خاطر حد دی که نه حد دی که نه او مسافرونو وخوړې یاره دې مزدورو وخوړې یاره تودو غرمو وخوړې یاره بس که راځه سمې ویلې ځکه چې تاسو څه ویل دغه موږ راوړو وي که نه باندې هسې وي نو بالکل دا شعر کې مخې ته او ډېر زبردست پروګرام ده او حکیمتا خاطر بینور صاحب پکې وو او امیر پختونیا صاحب وو او تاجر الفت صاحب پکې وو او ډېر ښکلي شعر یم غریب په غریبۍ پورې مې مه خاندئ
یما ډیر کمزورې شاعرۍ پورې مې مخاندی ډیر زبردست مننه زما په پښتونخوا کې ښکلي ښکلي شاعران دي ماته نه قربان کی زما د سر ګلان دي یہ د خپل وسا پورې پړ پرمان کسکر پورې مې مخاندی یما ډیر کمزورې شاعرۍ پورې مې مخاندی نو نوم مې حکیم تاج خاطر بای نازم غکلې دې چاته کنا خوي خو ماته ډیر زیات ښکلې دی نو په کچه کور کې اوسېږم په کور پورې مې مخاندی ډیر کمزورې شاعرۍ پورې مې ستا د غاړې هار شم ستا به د خوب زړګي قرار شم ستا به د زړه د باغ مالیار شم مینه دې منم در نظر شم د ارام ګلۍ خوړلې خوب راځي نه کړی هر چا راته پیغور دی ځکه مې زړه سوی په اور دی زمونږ د خټو ګټو کور دی اور بل مې په مخ باندې راخور دی واک مې د مور دی چې مې چاله ورکوي یو ایماندار راکا د وخت واکدار یو ایماندار راکا په قام مین او وفادار راکا او سرکار صاحب نور ته درنه نه غواړم خو سرکار صاحب نور ته درنه نه غواړم خو او موږ له زمونږ د ژوند سرکار صاحب نور ته درنه نه غواړم خو موږ له زمونږ د ژوند اختیار راکا ځان ته جوته نه کړه خبره اوس په ژوند کې مې خوري تورې تیرې دي بلې شوې ستا د عشق په ما لمبې دي اوس په ژوند کې مې خوري تورې تیرې دي بلې شوې ستا د عشق په ما لمبې دي دغه خلق په دنیا کې جنتیان دی چې په شونډو یې د مینې ترانې دي دغه خلق په دنیا کې جنتیان دی چې په شونډو یې د مینې ترانې دي د غربت ته لاسه دې حد ته راغلی یم چې په غاړه مې د تېر اختر جامې دي د غربت ته لاسه دې حد ته راغلی یم چې په غاړه مې د تېر اختر جامې دي او دغه پیغلې چې بورکو کې پټې ګرځي دا بل څوک نه دي زمونږ پښتنې دي دغه پیغلې چې بورکو کې پټې ګرځي دا بل څوک نه دي زمونږ پښتنې دي او چې خوشبویي ستا د تور بل نصیب شوه اوس په ژوند کې د تاجمیر الفت مزې دي چې خوشبویي ستا د تور بل نصیب شوه اوس په ژوند کې د تاجمیر الفت مزې دي او بل غزل دی چې ژوند یما جنون یما جانان یما ژوند یما جنون یما جانان ژوند یما جنون یما جانان یما او زه د محبت په لار روان یما او هر سړی په ما باندې ظلمونه کوي زه اوس په وجود افغانستان یما هر سړی په ما باندې ظلمونه کوي زه اوس په وجود افغانستان یما او امیر صاحب شعر دی پکې چې ستا سره یاري به مې هم کړې وه خو زه د چا د زړه د کلي خان یم ستا سره یاري به مې هم کړې وه خو زه د چا د زړه د کلي خان یم زنا کوم دوکه کوم او زه د اخري دور مسلمان یم او مقطع ده چې زه تاجمیر دا ستا په نظر بد لګم زه د ګلبانډۍ په ښکلو ګران یم زه تاجمیر دا ستا په نظر بد لګم زه د ګلبانډۍ په ښکلو ګران یم ډېر زیات راتلې شوې که مې په زړه کې اوسېدې شوې دا زما زړه ته کتې شوې په زړه په سترګو چالېدې شوې ما به خپل زړه درته اشنا ښودلی وه دا ستا د مینې رنګ کې رنګ یم زه د حالاتو سره په جنګ یم رنګ کې رنګ یم او زه د حالاتو سره په جنګ یم او زه خو ولاړ دا ستا په ننګ یم او کمتا چې وایي چې جانانه ستا د در ملنګ یم او دیدن خیرات راکړه چې منې در نه شوه هم دې په ما رو رو زیاتېږي زړه مې په تا پسې دردېږي او ستا د ستم په اور سوځېږي او ستا د وصال باران چې کېږي او زه به سیله یې د بېلتانه وهلی یم دا جواب دی زبردست او وایي جانانه چېرته رانه لاړې لارې کوڅې دې کړې وې جاړې او بیا به په ما پسې ته جاړې او ما به له خپله ربه غواړې خو زه به ستا له ژونده لرې تللی یم ژوندون مې ځکه په مزو دی ژوندون مې ځکه په مزو دی سا مې له تنه په وتو دی او دا ستا دیدن ډک له خطرو دی هلک ښایسته ده چې غرضو دی او زه ګلبانډۍ ته د هغه دیدن لرم